تاسو دلتا خوندی است. د ریفیوجی رایټس ترکی یعنی ترکی د کډوالو حقونه یا RRT د مدني ټولنې یو سازمان دی چې د پناه غوښتونکو او کډوالو سره مرستې ته ژمن دی. زموږ د خدماتو او ملاتړ چمتو کولو کې موږ ژمن یو چې پرته له کوم زیان څخه ستاسو سره مرسته وکړو. موږ تاسو ته درناوی کوو او د تنوع ستاینه کوو. زموږ دفترونه د هر چا لپاره خوندي ځایونه دي، پرته له انفرادي، ټولنیز یا کلتوري توپیرونو څخه. موږ ستاسو حقونو ته درناوی کوو. د کډوالو د حقونو د سازمان په توګه زموږ دنده د بشري حقونو ته وده ورکول دي، او موږ غواړو تاسو ته د دې حقونو او څنګه ترلاسه کولو په اړه معلومات درکړو. موږ هیڅ زیان نه رسوو. موږ هیڅ مشوره نه ورکوو چې تاسو د قانون ماتولو ته وهڅوي یا تاسو په خطرناک حالت کې واچوي، او موږ په ښکاره ډول په هر هغه فعالیت کې د ګډون یا اسانتیا څخه انکار کوو چې د ترکیې او یا نړیوال قانون سره سم جرم وي. موږ ستاسو نظر ته ښه راغلاست وایو. موږ تاسو هڅوو چې د خپلو وړاندیزونو او یا شکایتونو سره موږ سره اړیکه ونیسئ. د RRT کارمندان تل ستاسو وړاندیزونو اورېدو ته چمتو دي. د RRT لخوا چمتو شوي خدماتو په اړه د نورو معلوماتو لپاره زموږ د معلوماتو ویب پاڼه multichicklery.info ته لاړ شئ. د RRT د چلند قانون، اخلاقی او مسلکی معیارونو او همدارنګه زموږ د فیډبیک او شکایت میکانیزم په اړه د نورو معلوماتو لپاره په دې لړۍ کې پاتې ویډیوګانې وګورئ. زموږ ویب پاڼه وګورئ. دا ویډیو د کډوالو د ریفیوجی سولیټری نیټورک په ګډون جوړه شوې.